مورا مشرانو سیف الله برادران پسې یو دالتا چه ورته ویلی نسو چې د غوندې هلک الفاظ ماته نه دي په کار چې موږ ده پسې کوو ځکه د تول دوره ده څه شی ده تولې دوره ده د ده نیکه چې دا وایي که نه چې ما نیکه هغه چې ایتل ګیدړوال مرحوم دوه کیلومتره هغه چې ما ځکه چې دلته نو کیلومتره غزنی خیلو جایداد ده ګرد ورتور ته به کوم پله جی ټیکلا دور ډیر کچا سړی هغه نه درومي دغه انور سیف الله تا انورایات ته ما ته پی ایس او چې اډر راکړ ویل چې دا پی ایس او چې نوکری غوښتله ما په خپل لاس ورته راوړي دي هلته د پلار نعمت الله حاجي ګل زمدای و ٹھیک ده نیکه یې دا د اصلیت دغه ده چې نیکه بیا هینډې کولی څه شی آی خان فیض الله خان 1936 کې ایم ایل اے جوړ سړی ده پاکستان جوړېدو نه مخچې پاکستان لا نه و جوړ چې خان فیض الله خان به حکومت ته قرضه ورکړې ده دا روډونه منځۍ کیله دا خیروخې غزنی خیل نه واخله درازین دې پورې دا روډ چې وتلی دا د همایون سیف الله خان نیکه خان فیض الله خان په خپلو پیسو باندې جوړ کړی ده بیلې شاته اخیستی ده ٹھیک ده بنو چې د بجلیګر وګوري دا خان فیض الله خان نقشه ده ٹھیک ده بیا ورسره چې چوره ګرده ورده ده چې دا وایي چې دو کیلومتر ما فاصلې چې دوره تا جرات نشته ده نه دی خدای تا ته دوره وس درکړي چې سیف الله برادران مخې ته درېږې انور سیف الله ته د چاپړې پالښتو د میخ ټکولو والدې نه محسوسوي ٹھیک ده دا یې موږ سپیان یو زه د سپی یم ٹھیک ده په بحیثیت زه تا ته دا کره جواب زه درکوم انشاءالله د الله په فضل سره ته میدان وښوه چې کوم میدان ته ته وایې چې کوم میدان باندې ته وایې موږ په غزنی خیل چې شکر الحمد دي په نورنګ چې ښه غټ فرنټیر ټیکسټایل میل او ورسره هائی وے باندې ښه ډېره مځکه 9000 کنال مځکه د خان فیض الله خان په نام ده دا دی نیکه والا وګوري نیکه بیا څه شی کول ایتل با اینډې کولې اینډې اینډې چې پنجاب ته بیا ډول چې چار سوړل تیر شي ډول چې اوس یې دغه د اصلیت ته نوره کچه ویل نازیبه الفاظ دا یې شکر الحمد دي د انور سیف الله د سلیم سیف الله دا اوس سلیم سیف الله خان ته مخکې ورغلی و دغه الیکشن نه مخکې چې ما باندې لاس چیردو زه داسې کوم ده ولې ورتللې ٹھیک ده دوره تا سره اغسته د انور سیف الله ته خدای دا جرأت ورکړی ده چې ته به کور ته ودرومې انشاءالله او ورغلی غفور خان چیرمین ته ورغلی وی چې موږ سره به درومې په جرګې همایون سیف الله خان ته چې ما سره احتیاط وکړي موږ باندې لاس چیر دي ٹھیک ده وروڼو نو داسې ده دا پیغام ورته رسوم د خپل غزنی خیل والا له طرفه نه چې موږ دته دا چیلنج ده چې تا ته د خدای پاک دوره ډېر موږ خانان اجرتیان نه دي دغوندې ٹھیک ده خپل ترې دوه کرنالو پر مړک ملنګ غریب دی خدای وبخشي خدای دې بچیو باندې برکت واچ یک بچی اسلام آباد ته نصیب کړ دادا سے سړای ده او دخت تاسو ووټ ورکو ٹھیک ده وا مور ودلا د خپل تر دوه کرنالو پر غریب ملنګ غریب مړکړای ده چې سی پر دوه کرنالو پر امور انور سیف الله خان 9000 کرنال ده زه یې اوس هغه تره زمونو ته دا خان دوله طرفه نه که څه تکلیف یې ورته انور سیف الله اوس ورته ویلکم دی د بچیو ته د ملنګي بچیو ته انشاءالله نوره الیکشن دور ده ا د خدای تیر کی سبا ورځ د خدای په خیر تیره کی الیکشن چې ده دا هار جیت اکی لیسه ده دا یو یې ګټي یو یې رئی چودھری شجاعت سیټه راولی ده مصطفی جتوی سیټه راولی ده هغه لیډران دي واړو سیټان چوک ګټي چوک کری خو دغسې کچا الفاظ دا سړی ته زیب نه ورکوي ٹھیک ده نوره تاسو موږ ډیره شکریا ده دته پیغام نه چې په کوم مقام باندې دا وایي دته د خدای پاک دوره وس نکی واره لا خو شکر الحمد دي غزنی خیل نام په پاکستان چې چرنګه پاکستان دارالخلافه اسلام آباد ده دغسې سیف الله برادران د مروتو دارالخلافه غزنی خیل ده هغه چوک ته دا ټاون چا راوړی ده چا هغه چې پروت ده دا همایون سیف الله خان منګلي چې او سبا پولینګ کوي دا سکول چا جوړ کړی ده دا هغه چې سبا هغه کوي نصرخیل چې دا سنگی بنیاد همایون سیف الله ایښی ده دا پی ایس او پمپ یې د انور سیف الله خان کم نه نه فایننس هغه نه ورته کړی ده د تره والد حاجي سعد الله خان مرحوم خدای دې وبخښي دغسې کچه نه وو لکه دا چې ورنه پیدا ده ٹھیک ده بادام عادته پیغام ده چې چټیم دې خوښی چې چټی هم دې خوښه وي تر خبر نه دي هغه موږ ته د بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا محمد رسول الله چې آی دغه هغه وره میخې نه ګڼي بس ٹھیک ده وروڼو دا مې تاسو ته میډیا په وساتت سره دته سپیشل پیغام ده.
ٹھیک تھا انشاءاللہ کیل دا کیل دا